بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات تو بیا هم خره خلاص وایم ګرنوځ د کونکو تاسو ته په دې هله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې تاسو ته هله د غرنځ اکاؤنٹ کې چې لمر سره په ټوډګی کیشتون لري هغه همخه او جوړ اوسئ هر ګرنځ اکاؤنٹ کو را به شم په لومړي سر کې به تاسو ته د نن ورځې لواز سره وبجن نن مونږ د 1200 ټوډګی اکی میا مضمون په ګډه سره ولول د 1200 ټوډګی کیمیا مضمون اتم څپر کېدی د تاسو ته د اتم څپر کې کومل واسټه له سم د واسدی او عنوان همتي شي دي د ايتر لاست راوړه مونږنن دال ولوي چې سرنګ مونږ کولای شو ايتر لاست راوړو ستاسي د کتاب کومه پانه ده ستاسي د کتاب یو سر څلوي ختمه پانه ده نو تاسو هم قبل کتابونه لزان سره ولاره یو سر څلوي ختمه پانه اخلاص کړئ مخکې د چيزونو ولواس پيل کړم غوداوي چې د تیر لوس خوات اهمي بلندا کتنورل چېز مونږ تیر واسه چې شي پاړو مونږ په تیر لوس کې څه شي ول وسل راوځا کون کو ستاسي تیر لوس دا او چې مونږ په تیر لوس کې د ايتر حواس ول وسل پټوله کې موده اېتار فزیکی خواص او د اېتار کیمیاوي خواص وبېجندل په با دې باندې پوه شو چې اېتار فزیکی خواص کوم دي او د اېتار کیمیاوي خواص کوم دي نو هردا چې تاسو هم تیر واس په سمته ګرځځکړی بیا خپله کورنۍ دنه هم په سمته گا سر تر سوال وی لزان سر مټوډګي ترا وډي وی د لوسو پات به هر مروز ستاسو کورنۍ دنه ګورم او که تاسو هم هر 13 هر پښتنه درلوده کول شي چې لمس خیو پښتې زب ان شاء الله چې ځواب درکړم زموږ ته ملا تړ <applause> لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ نو اوس پر اخپل نوویل واسبه پالیکروله کسرنګ چې مخکې هم تاسو ته وویل نن مونږ د ایټار لاست راوړنه ولول دي د ولسم ټولګي کې ميا مضمون دی لسم لپاره اتم سفر کوي دا چې تاسو دي اتم سفر دي تاسو دي کتاب د اتم سفر کې اخري لپاره یعنی نن مونږ اتم سفر کوي پاتره نو لیکم انوان چې د ایټار لاستا راوړنه د ایټار لاستا راوړنه پدې کتاب کې هم لزان سره ولري تر سود لواس مهم ټکي په خپل کتاب کې تا چي یاداش کړي او د ایتار د لاسراولنې په حق له هم خا معلومات ترلاسه کړي د ایتار لاسراولنې په ټولګینن لور نو نن موږ په دې باندې پوشو چې موږ څنګه کولی شو ایتار لاسراولو تاسو هم خدا ګټ ولري هغه بعضي تعاملات مثلا په الکل ګرنې کې همو بس تعاملات ولولل چې بعضي مرکبات سره زکي وي تر لاسراسي مثلا نمرنې دا چی کچري د الکوه ل دو اتمونو مثلا ک د الکوه په دو اتمونه یعنی د الکوه دو اتمونه د هایډریشن سي یعنی الکوه هایډریشن یعنی لاغه څخه یو مالیکول او بو ویسل شي د الکوه ل دو مالیکول څخه یعنی د الکوه ل دو مالیکول څخه یو مالیکول او بو استل کیږي او لاغه نور ستبي تش کیږي ایتار الله سر ازي مثلا تاسوخه د قاتو کړي مونږ وای چې د الکوه چی شي کله چی د الکوه ل دو مالیکولونو څخه کله چې نه دي अल्कोل د مالیکول نه دي هایډریشن سي لا غوڅ خو بو وي سل شي نو چې لا سره دي ايټر تاسو په يګه چي د چي अल्कोل دهم ده دوه مالیکولا अल्कोل یو دا او بلهم دا سې شو دا دوه مالیکولا अल्कोل شو دا ک مونګ د هایډریشن کو یعنی یو مالیکول او بل دي سخه و باسو نو باید یو کټالیس هم شتون ول لري کټالیس سلفریک اسید دي سلفریک اسید دا کتلس د دې کتلس په مرسته منقابله شتي اېتار لاستراو نو په نتیجه کې مونږ چې شې لاستراوړو اېتار د دې تر څنګه یو مالیکول او با دا هم د اېتار لاستا راوړه مثلا مثال کار کو کچې مونږ میتانول په پام کې ونیسو دوه مالیکول میتانول کوم په پام کې ونیسو او داغه دوه مالیکول میتانول لمون د هائیډریشن کو یعنی له غوسه ښه وبا او بوباسو او ب او باسن مونږ ته چیل اسره زي مونږ ته ايتار د هم او ب او د هم سلفوریک اسيد په شکل نو مونږ ته چیل اسره وړو په دې برخه کې مونږ بیا ايتار لاسره وړو په دې شکل د هم سي اچ دري د هم يواډي کا او دبله اړي کا هم سي اچ ري ميثوكسي میتان مو لاسره وړ لا او بو سره ده هم ده دای میتال دای میتایل ایتر هم ورته شو میتوکسی میتان هم دای میتایل دای میتایل ایتر دای میتایل ایتر ده هم چې شاید ايتار هغه لمړني لاست راوړنه مونږ ویل کچې دي دوه مالیکوله अल्कोول سره یعنی یو مالیکول اوب یعنی دي هائیډریشن سی لا غسخه ايتار او اوب لاست راوي مثلا مونږ دوه مالیکول میتانول دي هائیډریشن کړ لا غسخه مو دای میتاد ايتار او اوب لاست راوي راسو نور مثالونه تا نور څنګه مونږ کولای شو چې ايتار لاست راوي دی اټर्ने د لاسراولن دویمه طریقه د ویلیام سن طریقه ده چی چی طریقه د ویلیام د ویلیام سن طریقه د ویلیام سن طریقه د ویلیام سن طریقه ویلیام سن طریقه کومه طریقه ده د قاتولري دا هم ده د ویلیام سن طریقه د ویلیام سن طریقه یعنی کچيري الکایل هلايد كتشيري الكايل هالايد كتشيري الكايل هالايد تشيشي شي الكوليت يعني لا سرا الكوليت سرا الكو كتشيري الكايل هالايد لا سرا تعامل بكري نوتشي لا سرازي إيتار لا کچری الکایل هالاید له الکولی سره تعامل وکړي نو ایتار لا سره ځي مثلا مودته دا هم فرمولې هم تحصیلکم دا تصبوایګی الکایل هالاید دی او دا هم الکولی دی الکلیت په نتیجې کې ایتار لاسته راځي لا چې سره مثلا د سینورو مرکباتو یې هم ملګرا نو راځو په دې برخه کې مثال کار کوو مثلا مرکبې پدې بخ کې سي اچ درې کلورين جمع سي اچ درې او ان اي دا چې کوله تا عمل وکړي نو دای میټایل ايتار لاستراسي دا سوډيم کلوراحت سره دا هم بلاتريقه د ویلیامسن طريقه چې مونږ کولای شو په دې طريقه باندې اېتار لاس تراوړو نو دغه وو د اېتار لاس تراوړل په دوه طریقو سره مونږ کولای شو چې اېتار لاس راولمړی طريقه دا ده چې مونږ د الکلونو دوا د الکلونو دوا مالیکولونه راخلو هائیډرولیزکه مخه هائیډرولیز یا د هائیډرولیزکه وینا په مخه نسره هائیډي هائیډریشن کوي یعنی لاغه څخه او به باسو نو په نتیجه کې به مونږ ته شې لاس راځي په نتیجه کې اېتار او دواېم الطريقه د ویلیامسن قواۃ من الکایل هالاید له الکلترا تعامل ورکاو او لغنه روسه به ایتار الله سره اوس پرشو د دې کورنې څخه به هغه یو مشهور مرکب چې دای میټایل ایتر په نام ده داغه پاره بلکسه معلومات ترلاسه کړو چې دای میټایل ایتر دای میټایل ایتر څنګه یو مرکب دی دای میټایل ایتر یعنی فرمول به هم لکم سی ایچ درې او سی ایچ لري په دغه شکل نو دا دا دای میټل ايټر دای میټل ايټر سره یو مرکب دیخه دقت ولري باځي زنګړنې چې باید مونږ دای میټل ايټر په حقلا فوشو او زدیق دای میټل ايټر چې دا بیرنګمایه دی یعنی رنگ نلري بیرنګمایه دی بیرنګمایه سمد د دې ترڅنګ به هوخه کوو خاصیت لري چې کوی زیاتره په طبابت او په نور برخو کې هم د دې لپاره چې به هوخه کوونکې ماده یعنی هوش مثلا به هوښکون کې ماده هم رټوي لښو به هوخه کوونکې به هوخه کوونکې ماده ده به هوخه کوونکې ماده ده به هوخه کوونکې ماده ده یعنی به هوخه کوولو به هوخه کوولو خاصیت لري دهو کو کولو خاصیات لري دهم بالموضوع. بل موضوع بل موضوع دایمه تل اتر پڑھ چې تاسو باید پوه شئ دا چې د اوزوی موادو خه محلل دی د اوزوی موادو خه محلل دی موادو خه محلل دی محلل دی ده بل مطلب بل د چې اور اخستوم کې ماده ده اور اخي ستونکي ماده دا یعنی زر ورخلي ور اخي ستونکي ماده ده ور اخي ستونکي ماده ده ده دهم په شکل بیرنگ ماي ده بهغه کولو خاصيت لري د اوسبی مواد خو محلل دی او اخی څنکی ماده ده دغه هغه ډیر مهم مهم مسلې چې دایمېټیل ایټر 파ړه دی په نو موضوع دا چې دایمېټیل ایټر سره ګلا سره دی دایمېټیل ایټر په لابراتوارونه کې کرنځکون کو د ایټایل الکوه د ایټایل الکوه لا د هایډریشن څه یعنی ایټایل الکوه د هایډریشن کیږي لغه څه او به استلکی کې ایټایل الکوه نه دوه مالیکول د ایټایل الکوه بېشتون ولري هغه باید هایډریشن څه لغه څخه باید د او بو ایستل شي یعنی سولفوریک اسید کټالیس پښتون ولري یو لړ عدد مثلا حرارت باید پښتون ولري لغنه روس بهم چیل اسره وړل شو دایم ایتای دایم ایتر موږ ولچی دوه مالیکوله چې شی ایتایل الکل دوه مالیکوله ایتایل الکل باید موږ په پام کې وسوماده نو دغه دوه مالیکوله ایتایل الکل موږ چیکو د کټالیس پښتون کې چې کټالیسمو سولفوریک اسید دی او څومره درجه یو سلو سلويخ درجه سانتیګریډ حرارت دی د مونګ د هایډریشن کو یعنی لدیسخه اوب بس نو پنتيجې کې به مونږ ته تشه لاسرې پنتيجې کې مونږ ته ډای میټایل ايټر ډای میټایل ايټر لاسټراسي ډای میټایل ايټر لاسټراسي ډای میټایل ايټر لا وبسر الاحسر از یعنی دا همده چه شي د دای میټیل ايتر د لاسراولو طریقه ده چې د پدی طریقه مونږ کوله شو دای میټیل ايتر لاس تراولو بل خبر اګر ان سکاون کو چې بای تاسو پام کوونې شي پا فونې سي چې دا چې دای میټیل ايتر یو ډیر قوي چاوددونکي خاصيت لري یعنی کچېره له هوا سره تعامل وکړي اني چاوددونکي لزان چاودنه کوي چې په دې برخه کې باید اکل مثلا بعض وخت ک چېر تعامل سره سره کې دایميثايل ايتر سره باید دقت وکړو چې زکه چې چي دا چا دونکو خاصيت لري نو دغه پټوله کې د دایميثايل ايتر پړه معلوماته له دې چې تاسو هم په سمته وګا از ذکروي اوس پر شلول وس په یو رو ځل ټول کړ چې نن موږ څه شایو ول وس نن موږ ايتر سره اورن از ذکر موږ منك... ول چې ايتر په څو طریقو باندې لاس راول شي او دا چې کوم موږ یې کچیر له دوه مالیکول الکوهل سره او بویسل شي ايتر لاس سره ځ بل موزه دا چې موږ یې کچیر الکایل هاليد له الکول سره تعامل وکړي ايتر لاس سره او د میټیل ايتار فارن په ټوله کې یو لړ معلومات ترلاسه کړل نو هیره د چې تاسې هم خپل دغه لواص پس ومتوګه زده کړی وی د دیل واسو پايترا سوني سره نن موږ اتم سفر کوي پايتو ورسوو نو هره چې په ټوله کې تاسې اتم سفر کوي چې د الکل او د ايتر پاړو په بشپړ توګه زده کړی وی او د الکل او ايتر پاړو معلومات تر لاسه کړی وی نو دا و د چی شي پاړه دی الکل پاړه چې ماتهسته او بخې د ايتر پاړه چې ماتهسته په ټوله کې معلومات درکړو دا نو را به شم تاسې کورنۍ د تاسې تاسې کورنۍ د څه شي د تاسې کورنۍ د د داسبه د اتم سفر کې چې پښتنې حل کوي په پلو کتابچو کې د اتم سفر کې پښتنې د اتم سفر کې پښتنې پښتنې په پلو کتابچو کې په پلو کتابچو کې طبق کتاب چوکی حلقه دا همгранو زکاون کو تاسې کورونې دنده هله د چغپله کورونې دنه په سماتو کې سره تور وسوي پختنی به یو صدې دی خو بیا هم کوشش وکړی چې ټول پختنی په سماتو کې حل کړی هر پختنه چې مونږه ځوابونه شو تر لاسه کولای بلورځه کولای شي چې لمس خو پختې به ان شاء الله چې تاسې هغه پختنه هم حل کړم بیا هم لوسم ولولای بیا دې تکرار کړی په ټول کې نن چې تاسې کله وشتل چې چغپله کورونې دنه ترسره کړی په لور سره کې د اتم سفر کې یو ځلد کوم نوټونه چې ما تاسې درکړی د ټولې زلي مرور کوي تکرار کړی ترڅو کابل شي ټول موارد مو بیا ځلی په ځهن کې راشي دا غنورسته به اړ شي د سفر کې پختنی حل کړي نو هله د چي لواس مهم ځکړې وي تربیه چې تاسو په چوپړ کې زریګم تاسو ټول پلوي او بخون کې تختن تلس د بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو